سلګونه کسان دا مال سویلی ولایت هلمند کې د شاتو مچیو د روزنې په صنعت بوخت دي. دا مال هلمند کې د شاتو د مچیو د روزنې 400 فارمونه پال دي چې 500 یې یوازې سش کال جوړ سوي. د شاتو مچیو روزن کې د نور کلون په پرتلا سش کال دی ولایت کې د شاتو د زیات تولید خبره کوي. بس هغه یو د پسرلي اصل کشي سو نور بالا اصل کشي نه در کړی شش کال ان شاء الله کال آباد اوس دوه واره اصل کشي کړی دی ان شاء الله یو دوه واره به نور هم اصل کشي راکړي. نو دا داسې شی دی چې بې مصرفه شی دی داسې مصرف نه لري. د هلمند د شاتو د ټولنې مسؤلین بیا په مارکیټ کې د بهرنیو مصنوعي شاتو د مخنیوي ترڅنګ د کورنیو خالصو شاتو لپاره د مناسب مارکیټ د پیدا کولو غوښتنه لري. دا زموږ په اتحاده کې شامل دی. دونه تشویق شوی دی چې هر څونه یعنی 15 کال کې چې د اتحادیه موږ فعال کړی دی نه هغه وخت چې دوی لس لس صندوق درلود اوس هر یو دوه صندوق یو نیم صد صندوق سل صندوق هغه چې کمه کمه لري شل صندوق لري. د هلمند د کرهنې ریاست چارواکي هم وایي چې سږ کال به د هلمند ولایت په کچه د شاتو له فارمونو څخه څه باندې 14 ټنه خالص شات ترلاسه سي. یاد اداره د هلمند د شاتو د پلور لپاره د یو ځانګړي بازار د جوړېدو خبره هم کوي. د هلمند اصل تقریبا د نور ولایت په پرتله باندې د خوند او ذوق له لحاظه به هغه ښه دي او تقریبا بازار هم لري. په درو سلورو نمایشګاو کې موږ دغه اصل له هیواد بیرون د زراعتي کاروباریانو په وسیله باندې لیږدولی. د کرهنې او مالداری وزارت ویلي چې د کورنیو د اقتصادي وسمنۍ لپاره د شاتو د مچۍ د زرګونو نور فارمونو د جوړولو پروسه یې پیل کړې او هڅه یې دا ده چې له دغو فارمونو ترلاسه سوي شات د کورنی مارکیټونو ترڅنګ نړیوالو بازارونو پورې هم ورسوي.